السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګران زده کوونکو ستړي مشه په دې لچ راتلو جوړ او خوشاله وي درنو زده کوونکو یو ځل بیا مو درس ته راغلاسو په دې لچ خپل کتابونه کتابچې پنسلونه قلمونه او هر څه تیار ولرئ سم ده او دې ته تیار وسیږي چې فقط درس شروع کو سم ده ډیر ښه خو مخکې دې موږ تاسو باید درس شروع کو موږ تاسو یو ځل یادونه وځي چې بسم الله الرحمن الرحیم ویل دې سم ده ټولې وایي آفرین بسم الله الرحمن الرحیم ځکه چې موږ تاسو باید هر نیک کار په بسم الله الرحمن الرحیم باندې شروع کړو سمه ده ډیر ښه خاطر نو زده کوونکو موږ خو تیره ورځ تر کوم ځای پورې وویلی آفرین چې مهم ولوسله او ښې مهم ولوسله سمه ده ډیر ښه له هغې څخه وروسته کوم چې پاتې هغه به اوس وایو راځم تاسو کتاب ته وګورئ چې څوکۍ چې څوکۍ آفرین ځې جالا جی جالا ډیر ښه دال دستکش دال دستکش ډال ډول ډول مو لیدلی دی آفرین خلک په کوم وخت کې ډول وایي هغه مشخص کسان چې ډول وایي آفرین د خوشحالۍ په وخت کې په ځینو نورو ځایو کې مثال لکه خلک چې اټول وایي آفرین نو دغه ډول چې خلک ورته اتڼ کوي سمه ده ښه بل زال زرابین دال ذربین ری رمبای ری رمبای زی زمرای زی زمرای آفرین ری لوند یو نفر بینیم چستر گینه بینیم اگر سوایو لوند چی بی آفرین ری لوند چستر گینه بینیم کنه لکنه لگه بی آده سلاس نیوالی بی سرگی پتی بی خویستانه بینیم اخیط لوند وایو آفرین ری لوند ډې اړوند پچې لیکل کېږي په ډې باندې لیکل کېږي ډېر ښه بل چې دی دا هم نیول دی ونجلۍ ده ژې ژبه راستلې نو څه ورته وایو ژې ژبه آفرین ورپسې دا هلته وینې تاسو ږمنځ ده ږمنځ په څه شي لیکل کېږي په غې باندې کې ږمنځ آفرین ورپسې دلته یو سیند دی او د سیند سره په تر څنګ ورسره یو عکس د څه شي دی آفرین تاسو موږ کتاب ته ګورئ د څه شي عکس دی آفرین د ساعت عکس دی سین سات یعنی په سات کې کله چې مثال موږ سات لیکو په سات په سر کې چی راځي سین لیکل کی ګوره سین سا ات وینه سات په سین باندې ولي کړو کنه ډیر ښه ښه لږه څه خبره کوم حرف دی شین دی چی دی شین شین شپلې ډیر ښه لږه څه خبره دی بل حرف دی عین شاله ک سین د لیکل کی خپل دوا ټکی لري هغه یو لاندې یو باندې یعنی یو په سر باندې یو شی لاند لیکل ګورئ سین مو ولی کلو یو ټکم چوار کو لاند یو باندې چې خین کیږي ما خو سویل و ځینې خلک دا خین وای ځینې شین وای ارته چې وای وای دی لهجه دا فرق نه کوي خو مګم لیکل به بیا دا غسی سمه ده آفرین ښه زه به اوس هغه عکسونه درته وکړم چې ما تاسو ته راوړی دي چې په دا حروفو کې چی راځي سمه ده آفرین خو مخکې راځي چې زه یې وایم تاسو به راته وایئ سمه ده آفرین عکس ته ګورئ ومو کتو دلته ګورئ دکان دی هغه څو نفره کې ناست دي دوه ماشومان دي یو یې پلار دی ورسره او په دې دکان کې ډېر کالیم ځړېږي او تر څنګ ورسره واسکټان هم دي او ډېر څادرونه هم دي ګورئ وینئ آفرین ښه چې څادر راغی دلته کوم حرف دی څې ده څې څې څادر څې څادر آفرین له دې نه وروسته یو بل حرف دی ح غوندې لیکل کېږي خو په سر یوه همزه لري ورته وګورئ ځې آفرین ځې ځان ځې ځان ځې ځوان ځې ځاله وینئ کتاب کې هلته یوه ځاله ده او مرغیو درې هګۍ هم کې اچول دي له هغې نه وروسته دلته یو مصر واکس دی په دې کې ډیرو بوتلونه دي ګولیو د شربتو د شانو نو تاسو ورته وګورئ چې څه شخص دی آفرین دوا ډیر ښه دوا په څه شي لیکل کېږي په دال باندې لیکل کېږي دال دوا دال دوا آفرین ډیر ښه له دې نه وروسته موږ تاسو یو بل عکس لرو یو دوه کسان دي یو شی پخ کړی دي موږ تاسو چې کله ډیر وږي وو بیا له دې شي څخه استفاده کو دا شان څه شي دي ډوډۍ ده آفرین وینې ته نن وایو نو ډوډۍ پخ کړې ده ډوډۍ په څه شي لیکل کېږي په ډال باندې اوس تاسو راته وایئ په ډوډۍ کې
څو ډاله دي؟ دوه ډاله دي. آفرین. ډال ډوډۍ. ډال ډوډۍ راځه وای. ډال ډوډۍ. ډېر ښه. له هغې نه وروسته موږ تاسو ویلي وو ګورئ دال وو سمه ده که چیرې یو ټکه پسا ولري دال کېږي که چیرې دغسې یو غړوندی ولري ډال کېږي صحیح دی. ډال مو ولوسته دال مو ولوسته ګورې دلته دغه به لرې کړم دا به ډال کړم دا به بیا بل به زال کړم. ډال مو وویل دوا ډال مو ډوډۍ وویلې سمه ده. کتاب کې دال ته دسکا شو ډال ته ډول راغلی وو نو دلته وروسته بل زال دی هلته چې د وړې کتاب کې ورسره زربین دی. آفرین. موږ تاسو یو بل عکس وړی یو څو تکړه تکړه ماشومان دي لکه تاسو په صنف کې ناست دي په دې کې یو دوی ډېر تکړه دي ډېر ذکي دي خو مګم یو ماشوم چې دی دا ذاکر نومیږي. څه نومیږي؟ ذاکر. وینې هغه مخامخ چې راګوري دا ذاکر دی. وینې وینې دا شوخ دی خو ښه درس زده کوي ډېر تکړه دی ماشاءالله. زال ذاکر. پوه شوې په؟ آفرین. کوم یو ذاکر دی؟ هغه چې راګوري هغه ذاکر دی. ښه. آفرین. دوی ډېر ذکي دي ډېر تکړه دي. ښه. له دې نه وروسته موږ تاسو کتاب کې بل حرف راغلی وو ری چې هلته یې رمبای راوړی وو. موږ تاسو یو بل حرف ورته راوړی دی چې ډېر وخت خبرونه کې نیسو. ښه چې خبرونه کې نیسو دا څه شی دی؟ دا رادیو ده. ری رادیو. چی؟ ری رادیو. لاندې ځینې عکسونه نور هم دي چې په دو کې هم ری راځي لکه ری رسۍ. ګورې سر کې راغلی مثال چرګ. منځ کې راغلی لمر. چې آخر کې راغلی خار. آخر کې ری راغلی و. پوه شوې په؟ آفرین. له دې نه وروسته موږ تاسو باغ لرو. په باغ کې مختلفې ونې لرو. مثال دلته لرو دي مثال د مڼو ونې دي د آلیای ونې دي آلیان چې دي کې مثال توتو ونې دي کې د شفتالو ونې دي کې یو بل شی شفتالو سره چې ډېر نږدې دي هغه څه دي؟ زردالو دي. زردالو ونې هم دي کې سمه ده. نو ما هم تا هلته یو عکس راوړی و دلته چې په هغو کې د څه شی عکس دی؟ آفرین. زردالو دي. زردالو وینې یو بسته زردالو بل بلې نیم کړی دی په کې زړی هم دی او بل کې زړی نشته د زردالیو. زه زردالو. زه زردالو. آفرین. لاندې ځینې عکسونه نور هم راوړي چې زه زمری. زه عزت. زه میز. او زه پیاز. په دوی کې ګورئ په آخر کې څه راغلی دي؟ په آخر کې زه راغلی و. سمه ده. له هغې نه وروسته موږ تاسو وی چې څوک سترګې نه ویني هغه څنګه وي؟ هغه ړوند وي که نه. موږ تاسو ړوند ورته وایو چې کله ړوند شي ړوند په څه شي لیکل کېږي؟ آفرین. ړوند په ړې باندې لیکل کېږي. په څه شي باندې؟ په ړې باندې. ډېر ښه. ړې ړوند. ړې ړوند. لاندې څه شي عکس دی ویني دا نفس چې لار نه ویني ړوند دی دا. ورپسې څه شی دی؟ سړک دی چې څوک موږ تاسو تېرېږو لاره باندې که نه په منځ کې رې راغلی او بل سړی دی وینه سپینګیری سړی دی او بل چې دی یو زوړ سړی دی د هغه زوړ په آخر کې رې راغلی د سړي په منځ کې رې راغلی سړک په منځ کې دی او په ړوند په سر کې ړې راغلی. سمه ده. آفرین. ورپسې بل حرف دی زی غونې دی خو درې ټکې لري ده. سمه ده. د دې سره دلته تاسو واوره لیدلې؟ آفرین. تاسو کلي کې واوره اورېږي؟ ډېر ښه. آفرین. په کوم موسم کې ودیږي؟ ژمی کې. ډېر ښه. ښه ژمی. نو دلته ما هم یو عکس راوړی د واورې عکس دی. واوره په کوم موسم کې ورېږي؟ په ژمی کې ورېږي. نو ژمی په څه شروع کېږي؟ په ژ باندې شروع کېږي. ژ ژمی. ژ ژمی. آفرین. دلته ګورئ ژ ژبه. ژ مژده. ژ روژه. ژ دژ. وینې ګورئ د ټولو په دو کلمو کې ژ راغلی و خو د ځینو په سر کې ځینو میانځ او ځینو په آخر کې راغلی و. سمه ده. بل چې دی غې ده. غې غمنځ. دا څه دی؟ غمنځ دی. آفرین. غمنځ څه لیکي؟ په غې باندې. غې غمنځ. ګوره ږیره مږاک مېږی غوږ د ټولو کې غې راځي. پوه شوئ؟ غې رې ولیکله یو ټکی په سر ورکړو یو لاندې ورکړو غې ترې جوړه شوله. بل چې دی یو بل حرف دی یو ډېر خطرناک شی دی کې زه به تاسو ته وښیم نو تاسو به ووایئ چې دا به څه شی وي. څه دی؟ سپای دی. آفرین. سین سپای. سپای په څه شروع کېږي؟ په سین باندې شروع کېږي. آفرین. سین پی یا سپای. ګورئ ستار په سین شروع شو. پسه سین پکې راغی. نرګس سین پکې راغی آخر کې. او لاس سین پکې راځي. له دې نه وروسته یو عکس دی ما سره دا
ډیر ښه شایدي کی نو تاسو وګورئ چې ډیر وجود ته ګټه لري خوراکي. یو غوا ده او بل ورسره شیدې دي، چې شیدې خوړل وجود ته ډیره ګټه لري او شیدې له غوا څخه خلاص دي. سمه ده، آفرین. شیدې په څه شل کېږي؟ په شین. شین شیدې، آفرین. بل شین شمع، شین تشناب، شین چوکوش، شین آش. یعنی په دو ټولو کې شین راتللی شي. سمه ده، آفرین. د هغې څخه وروسته بل حرف دی سین غوندې، خو ما تاسو مخکې هم لیکلی و دلته چې خین ښکار کې راتلو که نه. دا ښار دی، بیروبار دی، دومره ډېر خلک دي کې وینه یې، آفرین. خین ښار، خین ښځه، خین پښه، خین شرمخ، خین اوښ. پوه شوی پو؟ آفرین. اوس یې فقط یو دی له دې خوند درته عکس ښایم او زر زر به نمونه ورته واخلو، خو ډېر زر زر به راته وایي. سمه ده، آفرین. خین ښار، شین شیدې، آفرین. سین سپای، غ غمند، ژ ژمه، آفرین. ر لوند، ز زردالو، ر رادیو، آفرین. زال زاکر، دال دودی، دال دوا، او بل چی؟ زی زان، او آخری دا چی؟ سی سادار. دیر خب درانو زکرون که پوش وی پو؟ آفرین. گرانو زکرون که زمک تاسو درس دغا برخه تدام دیز آیا پریوا. سمه دام تر بلې برخه مو په خدای سپارم. خو کورنۍ دنده دا هیره نه کوئ چې تاسو به د هر حرف ته دوې دوې کلمې زده کوئ او په خپل ذهن کې به یې یادوئ. سمه ده، او کتاب په چې کوم عکسونه راغلي دوی به نمونه لیکئ. ډېر ښه، په خدای مو سپارم. ښه وختونه.